د ملګرو ملتونو کډوالو اداره UNHCR پاکستان کې له افغان کډوالو سره د پولیسو پر ناوړه چلن او نیونو اندېښنه کوي او له کوربه چارواکو غوښتي چې سملاسي د افغانانو نیولو بهیر ودروي. اسلام آباد کې د طالبانو استازي هم د پاکستان د کورنۍ چارو له وزیر سره د نیول شویو افغانانو پر خوشي کولو خبرې کړې دي. سلګونه زره افغانان لا هم پاکستان کې مشري او لا ګڼ شمېر په ورځني ډول له ډیورند کرښې اوړي راوړي. د سید عبدالله نظامي خپل ریپورت کې له داسې کسانو سره خبرې کړې چې وایي 40 کاله هلته مشتي خو له قانوني سندونو او پیژندپاڼو سره هم خوندي نه دي. له ډیورند کرښې اوښتونکي ډلې افغانان لا هم د پاکستان بېلابېلو ښارونو ته ځي. هلته به هر ځای د دوی د نیولو او ربړولو کیسې هم خپرې وي. بلوچستان کې د سارانانو په نوم د افغان کډوالو دا پنغالی له 1980 کلونو پاتې دی. اوسیدونکي وایي دا 4 لسیزې د پاکستانی پولیسو له لاسه قراره ورځ نه ده لیدلې. موږ دا 40 کاله کېږي چې دلته په دغه ضلالت سره اخته یو. دا 40 کاله کېږي چې زه خپله مثال داسې کوچنی یم راغلی یم دلته اوس د سپین ږیری شوم. زما بچیان زما دغه برچنګ ورېرونه دا ټوله پر دا نقشه تیر سوي دي. دا 40 کاله کېږي او نن زموږ سره دغه کېږي چې موږ خپل په روزګار پسې ځو. موږ نه پرېږدي یا مو د شتا افغانۍ ته خپل افغانستان ته واوړه. هغه خو هم یو کار لري باید د دې غور وسي. نو که غور ونسي دا نو څه فایده چې ماته ته په د 2 کالو کارت ته ماته راکړې او هغه چلیږي نه. اسلام آباد کې د طالبانو د حکومت استازولي وایي د پاکستان د کورنۍ چارو چارسنبالي وزیر سره د پاکستانی پولیسو له لوري افغانانو سره پر روان چلند شکایت کړی. تر وخت اسلام آباد کې نیول شوي 200 کسان په دې کې یو تنه ECC او QR کارت لرونکي خلک دي او په دې کې 4 تنه هغه کسانو چې ویزې د بودي قانوني تم نیول شوي دي. خو بیا ډېر هڅو وروسته د هغه آزاد شوي دي او اسناد ایراد شوي دي. د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي پاکستان کې له 1400 افغان کډوالو ډېر یې د پولیسو له ناوړه چلن سره مخامخ دي. نیول کیږي او ربړول یې دوام لري. په پنډې کې هم داسې ریپورټ چې ډېر خلک یې ارست کړي. په دې کې داسې خلک هم شته چې هغه POR کارت هولډرز دي. هغوی سره POR کارډونه هم شته دي. هغوی دلته کې ژوند کولی شي بیا هم ارست شوي. نو موږ د حکومت سره هم په رابطه کې یو. موږ د حکومت نه خواست کوو چې دغه خلکو خلاف د اکشن وانخیستلی شي ځکه چې دا هم بې ګناه دي. که چا سره POR کارت دی او که چا سره نشته دی ځکه چې دې کې زیات شمېر هغه خلک چې افغانستان راغلي هغوی ژوند ته په افغانستان کې خطره ده. پاکستانی چارواکي د افغان کډوالو پر روان حالت ډیر څه نه وایي. د پاکستان د کورنۍ چارو وزارت د چارواکو او همدارنګه د بهرنۍ چارو وزارت لویاندې زهرا بلوچ سره مو پر لپسي پر ټلیفون اړیکه وکړه چې پاکستان کې د افغان کډوالو د نیول کېدو په تړاو د حکومت دریځ واخلو. خو لا مو هم کوم نظر او خبرګون ترلاسه نه کړ. دلته په بلوچستان کې بیا د یو سیاسي ګوند پلویان د افغانانو په ننګه پرلت تناست دي او د حکومت پر ضد احتجاج کوي. دا ټول غیر قانوني دي. دا د ملګرو ملتو د چارټر خلاف ورزي ده. دا د UNHCR خلاف ورزي ده. دا کډوالو خلاف چې کومه رویه نه ختم کړي دا د دې احتجاج لمن به موږ پراخوو. د کډوالۍ دا ژوند هم بې وزله او خوار دی. اقتصادي کړاو او پر نجونو د زده کړو بندیز په څیر حالت دوی او ډیر نور له وطن لا هم پر داسې سپیرو پنډغالو لرې ساتي او لکه دی چې پر یب له پښو لار لنډوي د کډوالو لویه برخه له یو عالم کړاوونو سره د ژوند مزل کوي. سید عبدالله نظامي BBC